السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زمونږ درس د مفید طالبین هغه دې پر رسیدلو چې عاقل انسان چې هغه ته سور نکړي شي محروم پاتې شي، دا بهتر دی د هغه جاهل نه چې هغه ته سنا سور کړي شي. دین ورستو بیا صاحب کتاب لیکلی دی النحو فی الکلام کالملح فی الطعام. نحو یعنی دا نحو د کم علم د وجنه چې عربي خستوي لکېږي، د کم علم مقصد چې دی صيانة الذهن عن الخطأ اللفظي في كلام العرب. د عربي ژبه کې چې انسان خبرې کوي او د غلطۍ نه ځان ساتي، نو په هغه باندې لازمه ده چې هغه د نحو د صرف علم دا حاصل کړي. او د نحو علم دا دی چې په کم لفظ باندې په کم ځای کې زبر راتلل دي، په کم ځای کې زیر او په کم ځای کې فیش، یا د دې نه علاوه چې هغه لفظ په کومه طریقه باندې استعمالیږي. نو د دې څه وجه کېدی شي چې دا انسان ته معلومات وي چې په دې باندې زبر د دې د وجې نه راغلی دی، په دې باندې زیر د دې وجې نه هم دغه شان پیش. او بل انسان ته معلومات وي چې په دې باندې د په دې ځکه زبر ویل پکار دی، په دې ځکه زیر او په دې ځکه پیش. ان چې زبر زیر پیش د دې اندازه سړی ته وشي او علم ورته وشي چې په دې ځکه د پلان کې حرکت ویل پکار دی، دا نحو علم دی. نو کله چې انسان په عربی کې خبرې کوي، کلام کوي، او دې به کې د نحو خیال ساتي د زبر زیر پیش، نو دا داسې دی کالملح فی الطعام، په شان د مالګې چې هغه په طعام کې په خوراک کې چې کله سالن او روټۍ کې مالګه برابر وي، د هغې ذایقه برابر وي، انسان یې په مینه او محبت سره خوري. او کله چې په سالن کې مالګه نه وي نو هغه بې ذایقې، هغه خوند نه کوي. همدغه شان چې کله په کلام کې په خبرو کې نحو نه استعمالیږي د عربی په لغت کې، نو هغه خبرې داسې بیا بې خوندي او بېکاره شاني. نو النحو فی الکلام، نحو په خبرو کې کالملح فی الطعام، په شان د مالګې په طعام کې. بیا وروستو صاحب کتاب لیکلی دی ان البلاء موکل بالمنطق، بشکه مصیبتونه دا مطیع او فرمان بردار دی بالمنطق په خبرو سره. دا موکل ډېر معنی هغه راځي، یو معنی د دې سپورت کول، سپارل، او بل معنی دا چې دا تابعدار او مطیع. نو د دې مقصد دا دی چې کله یو انسان څنګه خبرې کوي نو هغه شانتي به د هغې بدله هغه ته ملاوي. زمونږ پښتو کې متل دا ویل کېږي چې ښه خوله قلا ده او بده خوله بلا ده. چې کله انسان صحیح خبرې کوي، ښایسته اخلاق استعمالوي، نو د ده خواته ملګري هم ډېر راځي او دی په خلکو باندې ګران هم وي. او قرآن کې الله خپل نبي ته فرمایي چې د الله د رحمت د وجې نه ای نبي ته د خلکو ته نرم شوي، ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولك. که چېرته ته بد اخلاقه وي یا ستا زړه سخت وي، نو دا ستا د ملګري به ستا له خوا نه تښتېدلي. نو کله چې یو انسان ښایسته اخلاق استعمالي نو د ده ملګري هم سیوا. یو بل خبره دا ده چې کله یو انسان غلطه خبره کوي، ژبه غلطه استعمالي، نو په ده باندې مصیبتونه ډېر راځي. نو ان البلاء موکل بالمنطق، بشکه مصیبتونه دا تعلق لري د خبرو سره، چې څنګه سړی خبرې کوي نو هغه شان مصیبتونه په انسان باندې راځي. بیا صاحب کتاب لیکلی دی ابصر الناس من نظر الى عیوبه، د ټولو نه بصیرت والا انسان هغه دی چا چې وکتل خپلو عیبونو ته، د بل عیبونه، د بل کمی، د بل کوتاهي دې پرېښود او خپل ځان ته وکتل، نو دا بهتر انسان دی. او حدیث کې مرادی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای طوبى لمن شغل هو غیبه عن عیوب الناس. دا کس لپاره خوشخبری ده او زیر دی چې کم کس خپل عیبونو مشغول کو د بل چا د عیبونو، چې خپل ځان ته خیال شو. او پښتو کې ویل کېږي د بل ګناه د کلی منځ او خپل ګناه د ولو منځ. خپل ګناه چاته نه ښکاري او د بل ګناه هغه په ډاګه باندې هر چا ته ښکاري. نو بهتر انسان هغه دی
چې من نظر الى عیوبه چې خپل عیبونو ته چا وکتل. بیا دین ورسو صاحب کتاب لیکلی دی اول الغضب جنون واخره ندم. غصه په اول کې دا جنون دی یا د غصې اول دا جنون دی. چې کله یو انسان ته غصه راشي نو دی په غصه کې خامخا داسې کارونه وکړي چې لکه لیونو په شان کارونه وکړي، او چې کله د دغه غصه ختم شي نو بیا په خپلو کارونو باندې دا سړی پښیمانه. نو دا صاحب کتاب ډېره ښکلې خبره کړې ده چې اول الغضب جنون، د غصې اول دا لیونتوب وي جنون وي، واخره ندم او اخیری حال د غصې کله چې غصه ختم شي نو دا بیا پښیمانتیا وي. اذا قل مال المرء قل صديقه، کله چې د انسان مال کم شي نو داغه ملګری هم کم شي. او مخکې مونږ ویلو په دې کتاب کې چې الدنيا بالوسائل لا بالفضائل، دنیا په وسایلو دا په فضایلو باندې نه ده. نو دنیا کې چې کله د انسان څومره مال سیواوي نو دومره د انسان ملګری سیوای، دومره د دنه غیر چا پر خلق تاوي. نو دلته صاحب کتاب لیکلی دی اذا قل مال المرء، هر کله چې د سړی مال کم شي قل صديقه داغه ملګری کم شي. بیا لیکلی دی اصلاح الرعیه انفع من كثرة الجنود. رعایه او رعیه دا هغه خلکو ته ویل کی کم چې د باچا ما تحت وي، نو د خپل رعایه او اصلاح کول داغي خیال ساتل، داغي چې کم کمی کوتاهی دي دا کمو دا ختمول. انفع دا ډیر فینمندی من کثرة الجنود د ډیر لخر. د دې مقصد دا دی چې د یو بادشاہي دا ډیر زیات لخرې دا سره فوجي خو داغي ډیسپلین برابر نه، داغي ترتیب برابر نه، او داغي چې کوم ټریننګ وغیرہ دغه برابر نه، نو دغه فایدمن نه دی. هغه بادشاہ فایدمن دی چې دغه سره لږ خلک وي او چې هغه د ډیرو مقابله کولی شي او هغه قوت والی طاقت والی. پښتو کې ویل کېږي یو دی او یسل مړه چې د یو د جواب نه وي، یو د ممره چې د سلو د جواب وي. نو یو کس داسې پکار دی چې هغه د سلو د جواب وي، خو سلو باندې بسو کې بسلو کسانو چې یو کس جواب نشي کولی. نو اصلاح الرعیه، اصلاح کول د رعایي انفع من كثرة الجنود دا ډیر فایدمند دی د ډیر لخر نه. یعنی د یو بادشاہ ډیر لخر دا فایده نه کوي، لږ کسان دي خو چې هغه دغه اصلاح شوی دغه نقصان کم وي.